موږ روان د سفر پر لوري باندې گوادر ته ځو ان شاء الله. خالق آباد مین گیټ دی. تکلیف دی لش تکلیف نه السلام علیکم دوستان په خیر الست زما و چینل ته او موږ نن ځو ان شاء الله بادر پښتو باندې زما مو سایکل ولاړ دی شمس لا دی او فیصل خان دی او حبیب دی جبا حبیب مو سایکل دی یا ما وای بی آر او دا 125 دی شمس لا دی سلام سره څه به کوي نو زینست دا سامان ټول لوړ دي سامان سلام هغه څه کوم وخت ته راځي نو دا ان شاء الله پر روډ باندې لاوي روډ باندې ان شاء الله مکمل معلومات ان شاء الله دوستانو زمر سفر شروع سلو ملګری تاسو ولدل ناصر جسر سره دی ابو سفیان تاسو ورور اور ما سره حبیب را سره دی چې دوبی مسافر دی اور یاما وای بیار سره دی او شمس لا دی او فیصل پر 125 باندې نو موږ روان دي د سفر پر لور باندې گوادر ته ځو ان شاء الله نن ماښام ان شاء الله شپه به می په هوټل کې وي ولالت پر 0.0 باندې ځو گوادر ته په مکران کوستل هایوی پر لار باندې ځو اور ماړه پسنی اور گوادر نو اوس تقریبا ټایم چې دی هغه 11 بجې دی موږ پر سریاب روډ باندې یو نو ان شاء الله مخ ته ځو چې ملګري نور څه مجلسونه کوي ان شاء الله دا ویلاګ ضرور در سره وګورئ ډېر ښایسته ویلاګ دی او زما یو ارمان ول چې گوادر ته ولاړ شو دغه لار چې دغه د زرګنجې ده کوټ در شار راووتلو پرون زه راغلی وم کوټه کې مشپه وکړه زما نور ملګري راغلي وو مکاره مولوی صاحب د پېښور سه او حمید الله خان زما ډېر ښه ملګری د پېښور سه راغلی وو نو دغه سره مناسبات وکړې نو سار دغه سره ووتو شمس الله او ابي مم سار وخت د چمن سره روان سوی ول او تقریبا 10 بجې چې را ورسېدو بیا مې پر جنټ روډ باندې ناشته وکړه او دغه بعد را روان سو یو لس بجې ولې اوس دا دی کوټ د شار راوتل زما چینل در سره سبسکرایب کی ابو سفیان ویلاګ او انستګرام باندې فالو کی تصویران پراغه باندې راځي کښنه شارټ ویډیو او ټیک ټاک باندې زما پیج فالو کی شارټ ویډیو پر راځي ان شاء الله دوستانو موږ سفر په خیر دی او لک پاس را ورسېدی او د غره د خواسه اوا ډیر تیز را روانه ده بایک خامخا جول وی ولی بایک شدی هغه پول لوډ دی نو لک پاس ټنل دی شمس الله او فیصل خان پر بایک باندې شم اسلام په یوډي اخته دی
کټ کوچله په خیره ورسېدو. دا ژړې پاڼې ډېر ښه خوند کوي. منی موسم شروع دی، دلته لږ یخ دی او زموږ سفر ډېر ښایسته روان دی. ښه درمیانه سپیډ کې بس 80-85-90 دا دغونه د بایک سپیډ دغونه پکار دی. او موسم ماشاءالله ډېر برابر دی. شاوخوا چې دی هغه وریځ ده، کلاود وریځ ده او لمر سره پټ کوي. حبیب پر دغه لار باندې نه ولاده دی، نوی دی او شاته ګرد شاته را روان دی. خالق آباد مین گیٹ دی، یو خالق آباد بازار آجی بید آقا باد دار کمبل گیٹ آجی اڑ خود گوڑا یوں ولاڑی دی. زمرا الحمدللہ بایکون ماشاءاللہ دی برابر دی دا دی شمسلا پٹناس بی چیر برابر دی دا 125 دی شمسلا او دا بیب مرسی کل دی پل لوڑ دی پل حبیب خان دی دوبی سای لیدار آغلی دی. حبیب خان چنگ دی من سپر دیر شایستا سایوان دی تا خون براخستی که نوی براخستی فیصل خان تا چنگ اسوی تا خون براخستی دی شمسلا جان تا چنگ خون براخستی دی جان سایی دی از ما موٹسیکل دی بلکل لورد پل لورد دی. نو دوستانو مختزو انشاءاللہ سوراب که با غرمی ډوډۍ او ماپښین منځونه به کوو انشاءالله. زما چینل ضرور د سره سبسکرایب کړئ، یوټیوب چینل ابو سفیان ولاګ تازه باندې ما دې کړی ابو سفیان ولاګ او انسټاګرام باندې فالو کړئ او پر ټیک ټاک باندې هم فالو کړئ زما چینل. دوستانو په خیر ورسېدلو کلات ماشاءالله ډېر ښایسته روان دی. الله تعالی دې نور هم دغه رقم ښایسته کړي. زموږ سفر او لس کم دوه بجې دی. د ماپښین ټیم دی انشاءالله سوراب ته رسېږو تقریبا نیمه ګنټه یا درې پاوه کې بیا به انشاءالله حالت منځونه وکړو. د غرمې ډوډۍ به وخورو.
دغه لار چې دغه پنجګور گوادر لار ده، پر دغه لار موږ نو زموږ 0.5 اور اوس په 3 بجې دي راورسېدل سراب ته، اور لمونځونه به وکړو، ماپښین کوله ډوډۍ به وخورو، بیا به انشاءالله مخته ځو. مهربان پښولیم، بایکران هم راغلي دي. ټیارکې 500، ټیارکې دی 500 دوه دی، چیرته بایکونه هم ولاړ دي. دوستان زموږ کړایي دا راورسېدل، دا سلاتې دا ګرم ګرم ډوډۍ دي. فیصل فیصل څنګه سپیه راجان، نیو کوئټه کراچی وټل دی په سوراب کې ډوډۍ خو انشاءالله لمنځونه مو وکړو، ډوډۍ به وخورو انشاءالله بیا مخته ځو. دوستانو ته ویل چې موږ غرمه ډوډۍ وخوړل، غرمه نه نو نو ماپښین ولو، ماپښین منځونه مو وکړل، ډوډۍ مو وخوړله، اوس مې پټرول راچول. پټرول به دا د روان سلو د خوزدار پر لوري باندې، اور خوزدار کې به انشاءالله مازګر منځونه وکړو. دا چې تقریبا 1 کیلومتر دی، او یو مین وجه دا ده چې هوا چې دا مخامخ نه ده، د شا د خوا واره پسې ده، نو موټرسایکل ماشاءالله ښه ځي. د نن تاریخ چې دی هغه 9 نومبر دی 2023، زموږ ټریپ دی د گوادر سیټ ته، نو گوادر خوا ته ځو. نو اوس دا د سوارا به سر روان شو، انشاءالله مخ ته به ګورو. د سفر دعا وایو، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستانو بردا لا کمنین باران سوي دي سراب او د خوزدار مابینس کې به ولاړ دي، فرشته شخن کې دره رقم ده په دوبی کې، اوس موسم څه یخ دی په دوبی کې، د مځکه ډېر شخن کې دا دی ابیب کرای لکړې دي. والله من من ولا بچو من من یو نو دوستانو مش شایسته روان یو، شخوان کوي هغه دوستان اکثره کمنټونه کوي، ته یوازې ګروپ ډېر شخوان کوي، خدا دې ملګري سره مسافر یې نه سره برابرېږي، نو ماشاءالله خوند خو موږ پکو یاران، خوند خو موږ پکو. السلام علیکم، اوس مې دی خوځدار ته 10 کیلومتر دا خو ناشت یو ځان مو کړی، د مازدیګر ده مال دې د سمتې بشي نو ځان نو بر ریسټ بیا به مخ نسخه کړو. لا لا د شپې ماشي چې شسته موسم دی شا واچ دی هغه سب ډیر ښه خوان کی، اوس موسم ډیر برابر سورا پر یخولو، اوس موسم ډیر برابر موسم اوس باندې ورته چې لا څنګه دی انجوای کړی. Oh,
دوستان و الحمدلله ثم الحمدلله بخیر ورسیدلو خوزدار ته. خوزدار سه تقریبا 40 کیلومتر اخوا ته مازګر لمنځ وکي او وس الحمدلله خوزدار له دار لرالو. نو اوس ماښام دی بالکل مر پټ سوی دی تقریبا 2 بجې دی لس کم شپږ بجې دی او دلی شام لمنځ کو بیا انشاء الله ځان مخته باسو وتلو خواته. نو خبردار کم سوله د فیصل دوست دی وحید نمیج وحید بلوچ اور خامہ خواب مشتر کور تھی دس رضل تو چھ کور تھا نج دیا دی کور بالکل وہ روٹ تھا دس رض چھ بیا نو ان شاء اللہ مخ خواہ تھا زو نی پریشو ولو ڈیر سرارے وقی بس مجھے مے شور پروان در فیصل دوستی اوس موږ د دې کار ځو وید بای دی د کور د مر رالول دغه ماشاءالله بیخي ډیر تکلیف یې کړی دی لږ تکلیف هم نه. نو موږ منځونه وکړو حبیب خان او داس وکړي منځونه وکړو فیصل خان اور شمسله او د وید ورور دی وید دی اور بس اوس چې کو ان شاء الله بیا مخته ځو. دوستان تاسو ولر مرچ وکړ د وحید بای په کور کې اور اوس ټیم دی پاو کم و بجې ما شام ده فزدار سره د هسپتالانې وتلې سوکا سوکا بزو وتل د 262 کیلومتر دی 262 کیلومتر لیرې دی زما چینل خام خاد سره سبسکرائب کړئ ابو سفیان ویلاګ اور پر انسٹاگرام باندې پالو کړئ اور پر ټک ټاک باندې باندې پالو کړئ. دعاګانو خصوصي درخواست در سره کوم دوستان. دوستان عمر په واټ کې پر هوټل باندې ودرېدل سټینګ مې راواخستې بیا مې سې دي سټینګ مې راواخستې شین سټینګ نه لري دا دی تصویران کو دې هم دلې او دا دی وس مو چر یو سر سټینګ دی شم فیصل خان شم ستاجان او پیرا چای کو بیا ان شاء الله رواني جو دوستانو دا د وډا علاقه ده اوس د کښنی بازار راځي پر دامین روډ باندې موږ چای وکړل سټینګ مو چرې او ساتکې مې آرام وکړ تقریبا نیمه غنټه آرام وکړ ودرې دوی ځای وټ کې وټل نو خو نو ماښام دی شي نه ملمیږي خالي بس روډ دی د ګروپ نو بس دا دی چې دار به خیال ساتي دوست خیال به ساتي په موټرسایکل خیال به ساتي د خیال به ساتي ابي پردالار باندې نوله ده دی مې دمه خمخ د غټ ګاډي ان شرازي پر دا روډ باندې هغه ډیر تیز لیټونه دي سن ډیر خرابې خاص کر کم سړی نه ولدې ویلار باندې یا د چا د موټرسایکل بتی کمزوري پر هغه باندې ډیر بد اثر کوي.
دوستانو دا لسبیلا ده موږ دلته رالو هوټل نسته موږ دلته موږ سره کلام دا دی ومې درول اور ملګری ستړي ول خامخا اور مټان دا دی پاتی دی حبیب خان بده دی سامان دا دی پروت دی یا خوږه به خیر اوس موږ ورځې پخو اور چائے پارا دا شور بنی دا کیش سب گئے سر لاکش مسلا او بتا جی کہ چولی دی اور روز بخو پیسل ہے پخی بتا سلنڈر بن دے روز دی ابھی ڈیڑھ سڑی دا ابھی بتا وہ جمر وہ دریا دل دلیہ پر لس بیلا بن ما شام دلیش پکو بس ہوٹل میں پیدا کی یاران لگیا جتی ہے گناہ شئی بخیر زیادہ ہے مرتب پرویت ہے دوستان از مجھ چاول تیاری شوالی چایی ام دادی پخیدی فیصل خان خدمت کی لگیا دی کوری ودا جزاک اللہ یو جہان منن فیصل خان اشپزی کی شای اشپزی کی نور ټور کې مرتا شانه پخ کړی دی وسم څه ها خصمان ورلو دل پروگرام پروگرام ورګي خصمان ورول وی دی خصمان نه دی یاره ته واه زما چینل ضرور سر سبسکرایب کړئ ابو سفیان ویلاګ اور پر انسټاګرام باندې فالو کړئ او پر ټک ټاک باندې فالو کړئ نو دا ویلاګ پر دا ځبند انټ کوم اور بدعا گان کو خصوصیات ساتھ اللہ تعالیٰ میرا تجوین دل رہا اجازت رکھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ